Number 1. Son. Son. Zoe. Ali is my son. Ali is my son. Ali zama zoe de. Daughter. Daughter. Lur. Fatima is my daughter. Fatima is my daughter. Fatima zama lur da. Father. Father. Plar. Father. Plar. We must respect to father. We must respect to father. مونږ باید پلار ته احترام وکړو او همداشان پلار ته ډاډ حمل کړي. ډاډ ډاډ پلار. اوه ډاډ is علي. پلار هغه علي دی. Mother. Mother. More. Mother. More. I love mother. I love mother. زه د مور سره مینه لرم. او مور ته مام هم استعمالیږي. مام مام مور یا مورې. مام مور. Aisha is my mother. Aisha زما مور ده. Sister. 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 خور. Sister. خور. He has 3 sisters. He has 3 sisters. هغه 3 خویندې لري. Parents. Parents. والدین. Parents. والدین. Our parents are very lovable. Our parents are very lovable. زمون والدین ډېر مینناک دي. Husband. Husband. خاوند. Ahmad is her husband. Ahmad is her husband. Ahmad هغه خاوند دی. Wife. مېرمن. Wife. مېرمن. Do you have wife? Do you have wife? ته مېرمن لرې. Aunt. Aunt. ترور. د پلار خور ته حمل کیږي ترور. د مور خور ته حمل کیږي. د ترور ویل کیږي. په انګلیش کې ورته aunt استعمالیږي. aunt. A-U-N-T. aunt. aunt. ترور. Do you have aunt? ترور لرې. Do you have aunt? ترور لرې. Bride. Bride. ناوې. Bride. ناوې. She is a beautiful bride. She is a beautiful bride. هغه ډېره ښکلې یا ښایسته ناوې دی. Groom. Groom. Zoom. یعنې چاته چې واده کېږي هغې ته زوم ویل کېږي. Groom. Groom. Zoom. Mahmoud is our groom. Mahmoud is our groom. Mahmoud زموږ زوم دی. Nephew. Nephew. وراره او یا خوریې. یعنې وراره ته هم ویل کېږي او خوریې ته هم ویل کېږي. دې ته دواړو ته په انګلیش کې یو ورډ کارول کېږي چې هغه نیفیو ده. نیفیو وراره یا خوریې. My one is my nephew. My one is my nephew. My one زما وراره یا خوریې دی. Niece. وريره. Niece. وريره. He has a lot of nieces. He has a lot of nieces. هغه ډېرې زیاتې ورېرې یا خورزانې لري. Uncle. Uncle. تره او ماما ته هم ویل کېږي. تره او ماما ته دواړو ته په انګلیش کې انکل استعمالیږي. یو ورډ استعمالیږي انکل. انکل. تره یا ماما. I have 2 uncles. I have 2 uncles. زه 2 ترونه لرم یا 2 ماماګان لرم. دواړه مطلب موږ ترې حاصلولی شو. Cousin. Cousin. تره زمان یا د ماما زمانو ته cousin ویل کېږي.
My cousin is a teacher. My cousin is a teacher. زما ترزوی استاد دی. Grandfather. Grandfather. نیکه. Grandfather. نیکه. Our grandfather is 80 years old. Our grandfather is 80 years old. زمون نیکه اتیا کلن دی یعنی اتیا کال عمر لري. Grandmother. Grandmother. نیا جانا یا نیا هم ورته ویل کیږي نیا. Grandmother is a kind woman in a family. Grandmother is a kind woman in a family. په کورنۍ کې نیا ډیره مهربانه وي. Grandson. Grandson. لمسی. He has 10 grandsons. He has 10 grandsons. هغه لس لمسی لري. Granddaughter. Granddaughter. لمسی. He has no granddaughters. هغه هیڅ لمسی نه لري. He has no granddaughters. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.